دا رمضان مبارک میا شروع دا او دا رب العالمین دا طرفنا دا رحمتونو دا نازلی دو میاشتا پا دی میاش که اللہ پاک و مسلمانانو روجی فرس کلی دی و لازم دی او دا میاش زمونگ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا امت دا خصوصیت میاشتا پا مخ کی امتون و روجی فرض بی خو پا رمضان کے نوے کتبا علیکم السیام کما کتبا علی اللذین من قبلکم محققین علماء لکی چی دی آیات کے اللہ فرمائی چی پا تاسو باندی ما روجی فرض کلی دی لکا سرنگی چی پا مخ کنو امتون و روجی فرض بی نو دا تشبیح پا ذات پا فرضیت کے دا پاغی چی کم روجی وی پا منگ اغنی دیو چی پا منگ کم روجی دی نو آغا پاغوی نوی پا نور امتون و روجی فرض وی زمونگ نزیات وی خود رمضان نوی ارم یاش کی بیدری روجی نیولی ایامی بیز وطا وی دا هر اسلامی میاش دیار لسما او سور لسما و پینزل لسما دا دری روجی بی حرم یاش کی نیولی نو پا دو لسو میاش تو کی دا شپک دیش رو جیش او یو بی دا عرفی رو جنی ولا او یو بی دا شوری رو جنی ولا نو اتا دیش رو جیش نو پا طول امتونو تقریبا دا اتا دیش رو جی فرض بی دا رمضان دا غنڈم یاش پی نو فرض نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندی دا حجرت نمخ کی امدق رو جی فرض شویدی حضرت شاہ صاحب انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ فیض الباری دا احادیث دا بخاری و شرح دا اگی کی لکنی دی چیا کتبا علیکم السیام کما کتبا علی اللذین من قبلکم وی دا چی سنگ پا غیر و جی فرض وی دا حجرت نمخ کی دق قصر و جی زب پا زمون پا امت ماندیم فرض وی نبی علیہ السلام و صحابو دا بدا میاشت دری رو جی نیولی دیار لسما سور لسما پیمدل لسما او یو دا شوری و یو دا عرفی بیا چه کل نبی علیہ السلام مبارک مدینه شریفی تهجرتو که نو دا آیت نازل شو شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن دا رمضان دا میاش اغ برکتی میاش دا چه پده که قرآن شریف نازل شویده او ما تیر جمعه در تبیلیو چه قرآن شریف دا لوح محفوظ نا پا دی رنبی اسمان کی او کوٹا دا بیت اللہ عزت و تروی دا پا رمضان کے نازل شوید او طول اسمانی کتابونا دا پا خپل و پیغمبرانو دا رمضان پا میاش کے نازل دی نو اللہ دا قرآن شریف بیا سپتم کئی کہ دا قرآن شریف دا ہدایت وی زرچر چشم دا او واضح دا ہدایت نمونی دی و نخی دی او دا قرآن شریف دا حق و دا باطل پا میانس کی فرق راولی نو بیا دا آیت نازل شو فمن شهد منکم الشهر فلیسمه چه سوک دا رمضان پا میاش پرالا نو دید خام خارو جونس نو دا حجرت نمخ کی دا غات دیر شروع جی فرض وی او دا حجرت نپس آغا رو جی منسوخ شوی دا رمضان رو جی فرض شوی پلنبو رضو که دا روجه سخت ویسان نوی چی سنگ بی روجه ما تشوا ما خام او سلی با اودشون روجه بشورو شوا اس خود من روجه پیشمنی شورو کیگی نا اچی با سلی که لس با جی با اودشو او که یو لس با اودشو که دو لس با اودشو بس خوب سر با روجه شورو شو دا سخت روجه یو صحابی ده آقا دروازه وخپل و کجور و پتو که خدمت کن ما خام راغی نستل استومانو بی بی تیوی خوراک روڑا روٹه روڑا نو کور کسنو نو بی بی بارو وطا او رگا ویده دل دل روڑه دل خوراک سکا غم کن نو دی غریب خطو لروازه پا گرمه که عمل کلی و مزدوری کلی و استلی و چی بی بی بارو تا دی غریب لخوب راغی و دشو خزی سا دا خوراک سامان رو لچی وی کتل خواهن دی و دره نو خوب سرا و بیارو جشو رو شوی و
وی خیبتن لکا نیک بخت پلوی تاوان کے پریواتے تا تا چاوی چیو دکیے گا دا خوب خو غیر اختیاری وی نو روجا شورو شوا خوراکی نشو کولے نو سار بیا خپل پٹو تا مزدوری لالار نو بے ہوش شو نو رب العالمین قرآن شریف کے دا غمخ کے حکم منسوخ کو دا آیت نازل شو کلو وشربو حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر چه باس اس بشپستا سو کولو اجازت تے کدش پیو دشوے نو روجم نشورو کی گی ترسو چه سبا صادق نیرا خطلے بس نور پریواتن پس تر سبا صادق خطو پورے ساسو لد خوراک اس کا کی اجازت نو مخ کی روجہ سخت و آسان شوا دویم یو سختیم پکیوا د شپې به بیبی ته سړی نشو نږدې کېدی د رمضان میاشت چې براوخته تر د اختر د میاشتې پورې نه دروازې به بیبی ته نږدې کېدی شو او نه به د شپې بیبی ته نږدې کېدی شو نو داسې دوه درې واقعات پیښ شو چې هغې کې د بعضې صحابو نه بیبی ته نږدې کت راغی رسول الله مبارک له دوه درې شکې ته راغلل نو رب العالمین پکې بله اسانتیا را نازل کړه هغه دا چې څنګه د شپې د خوراک اجازت دی او د سکاک اجازت دی دغه رنګې د شپې خپلې بیبي ته نږدې کېدل د دې اجازت پکې راغی دا د روجې د رمضان د هجرت نه پس د رمضان روجې فرض شوې او نبی علیه السلام مبارک او صحابه اغی بدار اوجه مستقل نی ولی زکا فرش شوی ده تاریخو در اوجه فلسفه سده در اوجه من ولی نیسو ده دی دیر وجوهات تی در طول نلوی خبر خدا ده چی داده اللہ حکم من گیدو فلسفو تا گورو نا فلسفه اشتا یا نشتا اللہ وی نیسا نیسو اللہ وی منیسا نیسو لوی خبر ده اللہ ده حکم تابیداری ده بس او دا پا انسان اصل امتحانم دا دے گوارے دا سار دو رکاتا کوا خجی دو بکو دا ماسپخین سلور کوا یا سلور بکو دا مازیگر بیا سلور کوا سلور بکو دا ما خام درے کوا جی درے بکو دا بنوے چی دا ما خام دا درے ولی دی و دا سار دا دو ولی دی او دا ماسخوتن دا سلور ولی دی نا بیا خوتا دا اللہ حکمانم اونمانا چه کم شیر دا خپل اقل او دا حکمت مطابق شواده اومانا او چه کم شیر دا اقل او دا حکمت او دا فلسفه مطابق ندیغا نمانه لیا خبر دا اللہ دا حکم تابعی داری دا اللہ وی دو نیست دو رکاتا جی دو بکم اللہ وی دری دری بکم سلور سلور بکم دا تپوس بنکه چه دا ولی دا فلسفو تپوسو نبنکه اللہ وی پنقد مال که سلو اختم ورکا دیر خدا دا پتی اغا پتی چی داغی و بدا بی شلم ورکا او اغا پتی چی داغی و بدا بی نیلسم ورکا بس دا اللہ حکم دے ورکوم با دا بنکم چی دا ولی و دا ولی دا ولی خدا مطلب چی ما پوی که چی دا ما اقلی اخلی و کن اخلی نو بیا خدا دی دا مطلب چو چی کم چیستا اقل اخلی بمانی او کدی اقل ناخلی غبا نمانی نو دا روجی لوی حکمت دا دے چی دا دا اللہ دا طرف نیو حکم دے او دا اللہ حکم منم یاو پلار زوی تاوید بچی دا کارو کا نو کدا زوی وطی چی بابا ولی سچل دے چی دا کارو کم نو پلار بوتا کوتا کونی جتا دا ما پا خبر کدا چل او دا ولی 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 که و دا ما حکم دے ادر دی شاب خام وخا دا کار کم یاو سم پا دے فوج کے ما دے یو فوجی بریگیڈیر نتا پوسو کم سا خبر اتر پا کرالی نو دے نواز شریف پا دور کی دی یو علاقه قبضه کړي و کارګلې وته نو نواز شریف تلی و امریکې ته نو د امریکې مشرانو په دباو کې دا علاقه خالی کا حالانکه د پاکستان ډیره لویه خرچه پې شوې وه زبردست کافی دومره خرچه په دې هغه ماته وې شوې ده چې هغه څه اربونه روپۍ یا دوله چې دونه خرچه پې د پاکستان وشوه او په یو طریقه موږ خپل فوج بره او خیجاو دا انڈیا فوج دا پا جمعی که دا غی فوجم کزیگی و زمونگم کزیگی نو زمونگ دا مخ که مونگ خیجو لیو دا غی فوجون را تل مونگ و تا مخ که مرچینی ولیو
دا غدا نواز شریف اڑا رو کد امریکی نا ٹیلیفونو کو چی کارگل خالی کے وی دا مونگ دا فوج مشرانو اچر دا نغوخت چی دا خالی کے زکا چی پا خالی کے دو کی واپس رازی نو مونگ تا پتر چی دا انڈیاب چوکے دی دا مونگ دا فوج بولی دا بمری او مغسیو چوا واپس چی راتل دا دنیا میں جران او کرن اعلان او دا فوج لوی دو افسران پا کم لشو بل لوی خرچه پیشه وی دا مضبوط زیم نیو دره نو فوجی لحاظ سر دا زی پر خودل مونگ لخن ندی اداری او که چه فورن خالی کا نو چه کم دا فوج مشرو بس اغا اداری او که چه دا زی خالی کا نو ماوی تاسو ولی خالی کاو ما غبری گیری ارسیبتا ہوئی میدام ولی خالی کاو تاسو خوب دوم رویلی وزیر ازم سیبتا چه دا خالی کول ندی پکار دی که دا نقصان دی دادی دادی اغا ماتاو خاندلوی دا فوج خبر اخو آدر دی کن چه وی چه ولی نو دا بغاوت دی چه وی چه نرا کزیگم دا بغاوت او چه فوجی مشر خپل وزیر ازم و صدر تاوی چه نا بغاوت راقی خمل لڑتا باش بس آدر دی آدر چه اغاوی خیج خیجم با او چه اغاوی کزیگا کزیگم با چه اغاوی اغا دیتا فوجو لیگا لیگم با او ما لیگا نبا لیگم که مشوره کئی بیالا خبره دا بیا با مشوره ورکو او چه ادارو که نمونگ با پاسداری کو ماوی دا عبادتو نم دا پروردگار اداروی اللہ وی منز کوا زبو ایم خا فوجی جرنیل دانشی ویلی چه کارگیل ولی خالی کم دیکی خدا ما تاوان دی او پا دی خو لکون روپیو لگی دی او اربون روپی خرچ شوی او بلا فوجان چه واپس کی گی مریوا کارگل شهید او فلان کی دا کارگل شهید او دا بس کی گی نو فوجی جرنیل او فوجی مشر خپل مشر تا وزیر اعظم تا دا نشی ویلی چه ولی او نکو دیگم نو زبا پروردگار تا سنگه ویم چه اللہ ولی دا دور کاتا ولی دی او دا دری ولی دی او دا سلور ولی دی او دا روجه پکی ولی دا او دا کوجه پکی ولی دا ولی پکی نشتا او ادر دی بس دا مشر ادر بمانه نو دا روجه لوی حکمت دا پروردگار حکم منل دی اللہ وی یول اسمیاش دی خراس کا حلال او چه سد خوخی خواهشات پورا کوا دا شریعت مطابق حلال او دا روجه پا دی میاش که دا نور دا سبا خطونا پس تر دا نور پریواتا پوری دا دیدری و سیزونو پابندی دا خوراک و سکاک و خواهشات اس بدا منی نو ادر دا اللہ دیو منا او کدا دیو نمنا نو دا اللہ نباغی شوی دیتا بغاوت وی بیا نو اللہ دیم دا بغاوت نو سن نو لوی فلسفه دا اللہ حکم منل شو نمبرک دویم فلسفه دا روجه سدا دویم فلسفه پا دی که دا چه زبر آغیم یو مثال در کم یو سلی چی یو دیوال رنگ که لاولی صفا کی نو چی پاکی کی نو بیا ولا رنگ ور کی او چی پاک کلی نیو رنگ دی ولا ور که نو پا دری مرو بطی رنگ را گردی گی زکا خلپاس پی خور دونو پراتا یا یو انسان چی خشتا جامعه چی یا یو خزخ کل کالیگان چی دا آغی نپس با غلام بیزان با پاکی سابون سر بزان پاک کی نکونه بلری کی او اختب صفا کی دا غیر نپس رنگ رو غندی مگی او خشتا جامع دیا چه او کنزانی نی پاک کردی او خیرن خچن مخی دا خور و خیر و دک نو کدیر لسته که خزی پوری کی او دیر خشتا رنگو نپزان پوری کی او سڑی خشتا جامع وا چه نو گنتا پس بات اسخا بینزی که بنزی صفای ضروری شو مخ کی دا رنگی او سڑی اس پنی لرنگ ورکی نو دیر ازنگ بات لرگی پر اگمال بی مگی او یا به پا اور که بطه که باچه چه زنگ تیلان شی او که زنگ تیلان نه رو رنگ دیوالا ورکا نو بلو چه زنگ تی غردی گی رنگ بطه دانگی انه تینگی گی دقا رنگی دا انسان دا روح که دی دا دین با دا زنگ لرکه دا گنده اخلاق بطه لرکه او دا با پر اگمال صفاکه پاکی بیراولی دا غی نپس پی پا خشتا اخلاقو او پا خکول عبادتونو بانده منور و مزین که نو دا روجا دیکی اغا صفحی رازی دا انسان دا روح دا دا زنگ نپاک شی دا انسان دا روح دا خوراک دا حاجت نپاک شی دا انسان دا روح دا دا خواهشات و نفسانیونا یو روز سبا بلا روز دریم روز بلا روز پا دی روزو که پاک شی نو دا سیقل شی دا پاک شی دا آغی نپس کتا کلیمه وی کتا ذکر و اذکار که او کتا عبادتو نکه نو پا خشتاو عبادتو نو پا خل اخلاق و منور شی زمیدار چه زمکه که کر که نو دا اول زمکه پاکه که
اکثر چې پکې خس او قاشا کې اور په ورته کې دا سپا کې او کدا ازم کې پاکه کړی نه ودی پکې کرکې نو هغه فصل نه درغونیږي دا رنګ چې او سړی باغوان باغ کری نو الاول وته زمکه اواره کې صفې کې نو بوټي پکې وکړي او کدا ازم کې صفا کړی نه بوټي پکې وکړل جنگل مې د قرنګې د دې روزي او د دې منکراتو چې الله وی شراب مسکا منهیات وته وای یا وای زنا مکوا یا حرام نو ځان ساته دا مکوا یا پروجه کې خوراک مکوا او بمسکا خواهشات نو ځان ساته دې تا غ تخلیه ځان پاکول دې ځان صفا کول نی نو چې زنګ نه ځان پاک کړ خپل روح نو دا غي نه پس به عبادتو کې او کله زنګ نه ځان پاک نه کو عبادتونه کې نو دا څه شول ک زنګ شوی اوس په نه لږ بندرنګ ورکه دریم فلسفه ته دا خپل خواهش د الله د خواهش تابع کون نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای لا یؤمن احدکم حتی یکون هواه طبعا لما جئت به وی اغی پور با یو سلی کامل مسلمان نشی ترسو چه دی خپل خواهش زما دا اغی دین تابی نشی چه کم مارا وڑی دی نو دا خپل خواهش دا اللہ دا خواهش متابع کول هگورا اللہ وی وی خوراک مکاوا زما خواهش خو غواری که زا اوگیم پر اوجه که دن نو روڑه اوگرم زما خواهش خو دا غواری که دا تگیم او بمی اسکلی او ډیر بدبخت ظالمان به داسې کیم روجه به خوري د خپل خواهش اتباع به کوي بانې لته ی بانې او ډیر بدبخته بی چې خپل خواهشات نفسانیه به پوره کوي اوس زما خواهش څه وی ستا خواهش څه وی چې اوبه مسکا تنده په ځان مه تېره کوه او لوږ هم په ځان مه تېروه او ډوډۍ هم خوره او مېوې هم خوره او خواهشاتو نه هم ځان مه ساته خواهشات هم پوره کوه او د الله او د رسول خواهش څه وی اغی وینا دا سبا خطو نا تر دنور پری واتو پوری بنا او بس که دا خواهش بلانده که او ببم نز او روڑه بم نخوری خواهش بلانده که او دا قرنگه دا خپل نفسانی خواهشات بمقابو که نو که خپل خواهش دی پورا که دا اللہ مقابله شو او که دا اللہ خواهش دی پورا که نو لوی عبادت تری نبیا بل نشت ابلیس دا شیطان امام غزالی رحمت اللہ علیه لیکلی دی وید اتیا زره کال عبادت کړي اتیا زره کال عبادت څخه لري او داسې عبادت یې کړي چې د ډېر عبادت د برکت نه دی پاسمانونو کې د فرشتو سره اوسېده دومره عبادت یې کړي یو ځل د دې ابلیس نه چا تپوسو د دې شیطانانو دا نیکو وستا په خواب او خیال کې دا تیرېده چې زه به لعنتي کېږم او ذلیل کېږم به وی نه وی یو ځل مې ولیدل یو ځای باندې مې لیکلي ولیدل چې په دې خلکو کې چې دا کم په اسمان کې اوسیږي دې کې به یو د الله د رحمت نه لرې کیږي او د خدای لعنت به پرې ورېږي وی زما په ځان وهم ګمان هم نه راته چې دا او په ما دا حکم نازلیږي وی مې چې سوال نه پیدا کیږي چې دا زه زو ګرځم دا به بل څوکي وی چه ما باقی تو قتل می چه دا بسو کی ظالم چه دی با دا خدای دا رحمت دا مایوس کی گی او دا خدای لعنت پا پیرازی وی زس خبرم چه دا بزا جوڑے گا وی انسان سره می دا وخنا خا انسان سره دا کم وخنا دشمنی پیدا شوی با وی کل چه رد تابوت اللہ جوڑ کن دا دی انسان نوی زلالم ما کتا چه دا گورم چه اللہ دا کمشی جوڑ که چه دکی بسی وی چه ورلم کتل منو ما ولی تنگره ورکلا نوی دی دن ندر تنگ تنگ آوازی و که ددو دد وی ما وی چه دا شی نقصانی دی هر دد شی چی وی ناغی که خام اغا نقصانی کم امی وی چه ددی دا دن نسخی کم لرگی چه ددی دن نسخی وی می چه دا شی دد دی او دکی بخام خاص نقصانی دیسین خدای خلیفہ جوړای چې پرشتو سره مشوره کوله چې یو خلیفہ جوړوم نو دی به خلیفہ جوړیږي دا ډډ دا نقصانی دی به الله نائب جوړیږي وی دغه وخت کې مراد انسان نه پزر کې نه پرت راغله بیا چې الله دا آدم علی السلام جوړ کو او د کې سا واچوله په حضرت آدم علی السلام کې روح یې پکې واچاو او دا روح یې پکې په جنت کې چولل
نو فرشتو تا اللہ حکم کدا شیطان پکیو دا ابلیس اس جدول آدم دا تسجدو کے نو ٹولو فرشتو فوراً دا اللہ حکم منا او سجدو کلا او ابلیس سجدو نکلا نو چه فرشتو سر اچت کا او دا تیو قتل چه دیس پیرخو سجدو نکلا اگی خو پوشوی چه اغا پا عرش کم لکل شویو چه یو کس بلانتی کی گی اغا داو خد لکه ټول فرشتو د الله حکم نه منا او منا او دی یو پکې ونه منا هغه آیت چې کوم پارش لیکل شوی دی نو هغه داس پیر دی نو هغه د شکرې د وجې نه دوی مسجده م وکړه خوشحاله چې شکر دی خدایا چې داسې نه شو ردی سپیره په شان دوی مسجده م وکړله د شکرې د وجې نه دې وجې نه علما لیکي چې دا په یو رکات کې دوه سجدې لازمې دي رکو یوه ده او سجدې دوه دا ولې وي دغې فلسفه ده چې فرشتو آدم علیه السلام په طرف دوه سجدې کړي ورې دا سجده الله ته وه خو په طرف د آدم وه لکه څنګه چې موږ سجده الله ته کوو په طرف د بیت الله کوو نو ابلیس نه الله تپوس وکړه ما منع کان تسجد لما خلقت بيدي ما چې پخپل قدرت کم انسان پیدا پخپل طاقت نو تا د تسجد ولې ونکړه اوس د خپل خواهش اتباع وکړه د الله حکم پرې خوند وی خلقتنی من نار و خلقته من طین خا د اور نه پیدا د اور لمبه سونه روخانی او خشتی او رناکی او دی د تور خټه نه بدبویا خټه نه پیدا دی قرآن شریف کې الله وی چې ما آدم علیه السلام پیدا که من حما ام مسنون دا تک تور بدبویا خټه نه می پیدا کړی دا دی د پاره وی چې ګوره اصل تا ګوره اصل د نیر نجی ستا یو اصل تور سخا بدبویا خټه ده او دویم اصل دی د مور په ګیډه کې ګنده سیز دی نو دی خپل اصل تا وګوره کبر بنکه لوی بنکه او تکبر بنکه نو تا دا تور سخا خطه نه پیدا که بدبوی نه دا دا اصل دا او زما اصل دا اول لمبه دا رانا که یو بریخنا که نمبرک دویم دا چه خطه بانده خلق گردی مرداری پی گردی و دسماتی پی دا پاسه که او دا اور لمبه بر آسمان تا اوچه تا خیجی نو دا سی اوچه شیده لانده گندشی تا سنگ سجدو که گورا اقل اوچه لو دا خپل خواهش اتباو که دا ما زرده نمانی که دی خطه والا شی تا سجدو کم نو خدا اور لمبیم رنا کم برخیجم دا غینا پیدیم نو گورا دا اللہ دا حکم مقابلہ که دا خپل نفس و دا خپل خواهش اتباو کلا با و استکبر و کان من الکافرین اللہ وی کبر دیو که کم بختا زما خبر دیو نمنلا زما دا حکم تابیداری دیو نکلا زلیل رسواش وی دا تیو زر و کال عبادت می در تپا او بو دا سیلو کلا کچی یو سکن عبادت تیم نیکره ختم او فرشتو دا دا اللہ دا حکم تابیداریو که خواهش تیو نکتل حالانکه فرشتی دا نور دا رانا نجوڑی دی دا اور نرانا دیر علا شیده اور مادی شیده او رانا خو غیر مادی شیده او رانا بہترین شیده ورس شیده اگی دا نوی چی مونگ دا رانا نپیدایو دا نور نا او دی دا اور نپیدا دی اگی کبر و نکا دا خواهش تبیو نکلا اللہ تا دا یوی سجده حکمو که مونگ دا لدو کهو نو پروردگار فرشتو لسون الوی مقام ورک مفتو که جنتونا مفتو که دا اللہ گوان مفتو که دا اللہ استازی او مفتو که رب العالمین لوی نوال دوزخ شتا و نفید خود قهر و غضب شتا او چه دا خپل خواهش اتباو که خود پاک ذلیل و رسوا که نو دا روجی غط فلسفه دا دا چه اللہ وی کوا زبا دا خپل خواهش اتبا پریدم او دا اللہ حکم بمنم حضرت آدم علیہ السلام چی دنیا تراغی بچی بے کیدن نو آغا زمانہ دا سوا چی مخلوق خونو بس یو آدم علیہ السلام و یو بی بی و بی بی حوا دی پسر اندیب کی کو شوی دی سری لنگ آچے وطا وی او بی بی حوا پا جدہ کرا کودا شوی دی او دا دوال و ملاقات دا عرفات پا میدان شوی دی عرفات معرفت پی جنگلو تا و یو بلی پی جندلی دی او بیا په مزدلفه کې دواړو یو بل سره هغه د خاوند د ښځې چې کوم تعلقات یې هغه برابر کړي دغه مبارک ځای نه لري ځکه او خلک د حج ته لاړ شي نو د حج احکامات سره تعلق لري که عرفات ته لانړه حج یې نه کېږي او چې مزدلفه پرېښوده نو حج یې نقصان دی نو بچی به پیدا کېدل او د الله قدرت داسې
یو دل با یو لک پیدا کیده و یو جنه با پیدا کیده نو بیا با کال پس نه میاشته پس بل لک و جنه پیدا کیدل زمون پدی خلکو کدا مشور ده و یو دو بچی به سار کیدل دو ماغام دا دروغ دی زکه سین کی اوس د انسانان اولاد په کمنیټه کیږي پاغه نیټه پکیدل صرف دومره وا چې عمرونه زیاتو زر کال عمر و ده حضرت آدم علیه السلام سلک غونده کب لکه شپیته کال خپل نوسی داود علیه السلام ته بخلو نو شپیته کام زر کال دی نو په زر کالو کې بسونه بچی پیدا کی او بیا په دې زر کالو کې به د بچونه سونه بچی پیدا کی بس دا یو وچ په یو ځل به الک او جنه پیدا کیدل وروسته و بیا برغونه الک او جنه پیدا کیدل نو د نکاح مساله وا اوس خو درور د خور نکاح په خپل منځ کې منه ده حرامه ده هغه زمانه کې خو بل سونه بغیر درور او خور نه نو شریعت پکې یو پابندی کې خاوده چې دا یو کال کوم برغونه پیدای د دغې جنه به د دې بل کال د برغونه الک سره نکاح کیږي او را دی بل کال به دا برغونی جنه به دا آغا تیر کال دا برغونی الک سره نکاح کی ورا دل تا بیا دی که سفل سفر خود با بیاوی که دی که سفل سفر که کال مخ که کما جنه دا ام خور دا او چه دا پیسر پیدا را دا ام خور دا نا آغا کال مخ که جنه سره دی دو ام کلن الک نکاح کی گی او دا آغا خپل پیدایشی برغونی و سره نکی گی دا اولی دا بیا خپل خواهش بپریده و دا اللہ خواهش بمانه اللہ وی دا سی کواخا او کتوه نا زما خواهش خدا سی وی نو بیا دی خواهشو منه والله دی و نمنه گوره دی انسان لوی عبادت دقه دی چه تخپل خواهش سو سوچ رستو که و الله و منه باس غط عبادت دقه دی نور الله زمون پی عبادت سکی که مون دا طول مخلوق دا داس عبادتو که کم عبادت چه فرشته یا رسول الله مبارک کرده دی نو دا الله بادشاه که مون یو ویخت برابر جاتی نگوره وزن او کدا ټول مخلوق داسې د الله نافرمانه شي لکه ابلیس یې نافرمانه دی نو د الله په خدای کې د ویښته برابر کمی نشي راوستی زمونږ عبادت پای نه د خدای لوی زیاتیږي او نه په پرېښودو لوی کمیږي دې کیس حکمت دا دی چې زما اډر منې او که اډر نه منې ما درته وختي مثال درکړ نو دا د الله یو اډر و حکم اتفاق ته ګوره دی قابل کله چې کم خور پیدا شو هغه خشته و ښکلې و او په بل کال کې چې بل رورې حابیل نومو هغه سره کومه خور پیدا شوه هغه هغسې ښکلې نه وه بد شکله نه وه خو هغسې نه وه لکه سین چې هغه مخکنی خورې نو حضرت آدم علیه السلام چې دی سین لوی شو د نکاح قابل شو نو هغه د شریعت د حکم متعلق د الله د حکم مطابق فیصله وکړه قابل ته یې ویل تا سره چې کومه برغونی خور ده دا به یې د بل لور حابیل ته په نکاح کړو او حابیل سره چې کومه برغونی خور ده نو دا به تا ته په نکاح کړو ور هغه خواهش وچلو دا دویم خواهش دی رومبی ابلیس وچلو دویم نمبر په مخ د ځمکه دو چلو د آدم علیه السلام د کوزیدو نه پس وی نه ور عقل وی وی دا زما خور سره زما مناسب د چې نیکو چې ځکه ما سره برغونی پیدا ده او حابیل پیچا او خپله خورې پیشا چې چا سره کومه خور پیدا یې هغه سره دې نکاح کوي آدم علیه السلام وی دا خو ستا رې ده الله څه وی نه نه وی ته بابا ده د پاره کې زر په پلار الزام ولګه دا نه چې ګل د خدای حکم نه منم بابا دا حابیل د وخت د هغه پاره کې زما دا خورز بزه په نکاح کوم خشته ده او پیش او خپله خورې پیش نو قانون بداو چې یو مسله به داسې پیښه شوه نو قربانی به وکړه نو چې د چا قربانی به قبوله شوه هغه په حقه او چې د چا قربانی به قبوله نه شوه هغه به په ناجایزه او دا قربانی طریقه به سوا که چا به ګډه لال که قربانی به که نو ابه په یو غر باندې یا په یو موړه کې خود نو اور براغی که دا قربانی به قبوله و نو اور براغی دا بر اسمان نه اگر به غون رسوا دا که چا به غلا قربانی خیرات کولا نو ابه په یو موړه باندې په یو لړ ځای کې خود نو اور براغی نو اگر به اسوا زولا دا بر دی نه خو چې دا ما قربانی و صدقه قبول شوا او که دا بر نه به اور را نه و دا غشی به اون سوا دا دا بر دی دلیل و چې دا قربانی قبول نه ده نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمای و ای زما امتیانو دا الله شکریا دا کې ګوره حضور پاک وی وی زمانه مخ کې چې سمره امتونه تیر شوی دی دا غی صدقه به اور خوړه او یا الله زما د امت کمزورتیا ته وکتل او عاجزی ته وکتل نو زما صدقه به یو مسلمان صدقه به بل خوري اور به نه خوري دا الله فضل او کرم
باس اوس بدا مون صدقه غي صدقه بدا نه وجه تاب خوړا وغه بخوړا وغه بخوړا اور براغي او ختمه وکړه او چې اور برا نه غنو دا بدا ادم قبول دني شوال د نه قبول نه خبا اوس وی الله زمون ضعف تو قتل او زمون کمزورتیا ته او قتل چې مسلمان غریب دي کمزور دي نو ستاس صدقه به اور نخری بول مسلمان به خور وی دا الله شکر ادا کړي ټول وای الحمدلله یو مسلمان چې صدقه وکړي وری نخوري بل مسلمان یې خوري دا هغه خوري وخوري دا هغه رور یې خوري استدار یې خوري غریب یې خوري مالدار یې خوري صدقه مالدار او غریب دواړه خوړی شي ښه یو زکات او صدقه فطر زکات به غریب له ورکې صدقه فطر سرسانه چې ورته وي دا به غریب له ورکې او اسې صدقه چې دا مونږ ورته صدقه وایو دا د مسلمان د خوشحالولو دپاره ی نو دا مالدار له م ورکولی شي او غریب له م ورکولی شي ته پی صرف الله خوشحاله او یو مسلمان پی خوشحاله نو آدم علیه السلام دا خور داغی و داغا آقا بسته پده دوال رازی کلل دوالو سر مفاهمت چه و توی دوال پی رازی کلل نو دا قابل چیو دبا غلی کار کوزمه که بی کرده نا کارون تقسیم شیو او چه دا کم حابیلو نو دبا گران و چیلی و دا ساتل دکر دوارو ضرورت تی نو دا حابیل لار او دا پخپل و گران و کی او اعلا خشتخ کل گرد او کتا چه کم مزیدارو او اغی علال کم او یو مولا و یو غرو نا اغی دا پاسه که خون او دا قابل دیلال پخپل غلا کې سا غلا وکتا چې کوم بیکار و او غیر اورو په یو غرد پاسه کې خاوند پیسې لخوا کړي و اور راغی د هابیل هغه ګړي اوسوازو او دا قابل هغه غلا و نسوازولا نو دا قانون مطابق آدم علی السلام ورته و چې دا هابیل په حق دی ځکه دا هغه قربانی قبول شو ګړي اور اوسوازو او دا قابل دا په حق نه دی ځکه دا هغه قربانی قبول نه شوه دا هغه غله اور نه سوزوله فیصله پدې وشوه دغه ګډ الله بیا چې قبول که جنت ته ورسو او په جنت کې لوېده او بیا چې ابراهیم علیه السلام د اسماعیل علیه السلام په ځای باندې کوم ګډ حلال کړی دی نو علما لیکي هغه ګډ جبریل علیه السلام راوړو او ابراهیم علیه السلام د مخې ته کېښوده او هغه حلال نو بجلیګر مولی سببی وی دا هغه ګډ هغه غوښې چې وخوړی وی هغه به دا تپوس کړم زموږ حضرت مفتی صاحب مفتی محمد فرید صاحب رحمة الله تعالی علیه هغه نه چا تپوس وکړ وی بجلیګر مولی صاحب وی چې دا هغه ګډ غوښې چې وخوړی وی هغه بجلیګر وخوړی وی دی به په موقع موجود وی مونږ خو نو وی هغه نه تپوس وکړې ده به خوړلی مونږ ته زر پته ده چا خوړلی کتابونو لیکلی دي چې هغه د اسماعیل علیه السلام او د ابراهیم علیه السلام د ګډ غوښې د مکې مکرمې فقرا او مساکینو خوړلې دي چې کوم فقیران او مسکینانو نو هغې هغه غوښې خوړلې دي مولانا بجلیګر صاحب هم غریب بیمار دی الله دې ورله شفا ورکړي بهر کیف پته ولګېده چې قابل په حق نه دی او هابیل په حق دی اوس قابل په هر صورت د خپل خواهش اتباع کول غواړي حالانکه پکار د اول دا و چې پلار هم دی او پیغمبر هم دی آدم علیه السلام چې دا هغه خبره یې منلې ځکه یوازې پلار نه دی پیغمبر هم نمبر یک دویمه خبره دا و چې کله قربانی درور قبوله شوه نو او ستا قبوله نه شوه نو ته پناجی دی بیا هم د پلار خبره ومنه دی م ونه منله آدم علیه السلام راغی بیت الله ته حج چې دا حج به وکم الله ته به سوال وکم دا بیت الله شریف ته چې سړی ځي که نه نو لوی مقصد یا حج یا عمره ده یا طواف دا درې لوی مقصدونه دي چې سړی حج وکړي یا عمره وکړي ځکه حج هم بل ځای نه کېږي بغیر د بیت الله شریف نه او عمره هم بغیر د بیت الله شریف نه بل ځای نه کېږي او طواف هم بغیر د بیت الله نه بل ځای کې نه کېږي دا درې غټ مقصد دي او را دې درې غټو مقصدونو نه علاوه پکې نور واړه مقصدونه هم شته هغه بیت الله شریف ته نظر او کتل زموږ بابا جی یو ځل چاته تپوس کو التا کی وی سی عبادت وکم هغه وتا وی التا هغه عبادت وک چې پاکستان کې نه کیږي چې دلته کې مې عبادت کیږي او هغه دلته م کول شي ټیک ته چې التا به قیمت زیاتی
ندی دے دے عبادت قیمت التا زیادی خو التا اغ عبادت تو کچھ التا کی گئے و دلتا نے کی گئے مثلا سڑی دا قرآن شریف تلاوت کی نو دلتا ہم ثواب دے التا ہم دے ٹک دالتا بے ثواب زیادی منم دو رکات نفل کئی سڑی دلتا ہم کئی التا ہم کئی نو دلتا بے ثواب کمی التا بے زیادی خو کہ التا دے تلاوت انو کہ دلتا خوی کو لشے کن کال تری دو رکات انو دلتا خوی کو لشے کن اس طواف کی التا کی گئے دلتا نے کی گئے لکه لدا پاتی او خو یا بیت الله یو دو رکعت پاتی ز دلته به حکم یره یو ختم می دو کړل قدرین مم کړی وی دلته مونو ک دلته به حکم لیکن دا چې طواف مونو ک دلته به حکم کول شي نه عمره طواف حج او بیت الله شریف ته کتل بیت الله ته نظر کول دا ملو عبادت ته رسول الله مبارک فرمای وی روزانه په بیت الله شریف شپک شل رحمتونه نازلېږي شپک شل رحمتونه وی پدی شپگو شلو رحمتونو که کم انسان چه تواف کش پیتا پاغا نازلی گی او چه کم سلی ور تمونس کی سلویخ پاغا نازلی گی منس چه و تا کئی مخامخ شپیتا پا تواف والا سلویخ پا منس او چه اسی و تا گوری نو شل رحمتونو پاغا نازلی گی نو بیت اللہ تا نظر کول دام گوریلوی عبادت ته زمزم و بو تا قتل دام عبادت تی چی سلی دا زمزم و بو تا گور دام عبادت تی دا مور پلار مخ تا قتل دام عبادت تی او دا یو عالم سلی مخ تا قتل دام عبادت تی دا سو سیدو نا چی اغیر تا قتل عبادت تی مور پلار عالم دا زمزم و با او بیت اللہ شریف دی تا قتل عبادت تی دارنگی دا رسول اللہ مبارک مخ تا قتل دام عبادت تی نو دا سو سیدو نا اغیر تا قتل عبادت تی یو پک بیت اللہ شریف تی نو غټ مقصدونه عمره طواف او حج دی او واړه مقصدونه سری د بیت الله دتلو یا سړی وته نظر کوي ګوري وته یا سړی وته نفل کوي مخامخ او یا سړی التا د الله نه سوال او دعا کوي دا په مقاصدو کې یو مقصد دی قرآن شریف کې الله دعا چې کوي دنیا و خیرت به دواړه غواړي قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي منهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وما له في الآخرة من خلاق باي سليوي ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق يا الله ما لدنيا راكي يا الله ما لدنيا راكي وإذا الدنيا وغطى آخرت كي زمنوش ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بعض سليوي يا الله دنيا كم خوشالي راكي كل جن او پا آخرت کم خوشحالی را که او دا جهنم دا اور نمی اللہ ذات که چی دا دری دو آگانه که ام دنیا غواری ام آخرت غواری ام دا جهنم دا اور نازادی دل غواری اللہ دا دی خلقو سیبتو نکلی یو کال حج دا تلو نو دا سوراب احمد جی سیدی دام را سرم نو زمان سر یو مرگره دی در زمان دا کلی یو مرگره دی نو اما لراغی ما تیوی چی مولی سی بیو ناشنا شیمی ولی وی ملتزم که دا ولالی مو زمان مخی و پنجابی دی بودا ملتزم یو قیمتی زیده دا دعا دا قبل دو دا ملتزم نا بهترین زیبل نشتا دا اسمان لانده و دا زمک دا پاس ردی نا بهترین زیبل نشتا دا بیت اللہ مبارک دا دروازی نا دا حجر اسوه دا پوری چکم زیده اللہ دی منتاسو بار بار بوتی نوی ملتزم که زمان مخ که ولار ده بودا بابا وی دو پده شاعتا ولار نوال تا که دا قانون ده خلق دان لزه گور او چه بل سره ولار نو خلق ولا شاعتا پوی که ده خواه چوز ما تا زه پرید و یو زه تا چه دا غزه تا سره ورور رسیگی بیا بل چا تا زه نلگی نا بودا لگیا ده پا اردو که لگیا ده اے اللہ تو بڑا کریم ہے بڑا مهربان او دا اللہ سپتو نکی او جاڑی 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 دا دا ما دا مرگری وی وی ما وی چی یرا بس ودری گا دا دی چی کم دعا کئی دا بخام خا قبلی گی زکر دا اللہ سپت دا دعا نمخ که دا اللہ سپت چی کنو پا دی دعا بیا روستا کونو قبلی گی لگی آئی دا اللہ سپت که یو یو قدرت و یو یو نمو پا جڑا سر دی چی غی وی وی ما چی که خیری دی دا دعاو کی کنا نو خاما خا دا بخنی دعا بکی نو دعا پس امین وی بس مال دام دیر دا وی چې دا خدا الله صفاتونه خپل تو بڑا کریم مهربان او بڑا سپینګر دی نو بیا وای په جړه کې اے الله مجھے ایک نوجوان خوبصورت بیوی عطا فرما وی ما وی چې په دې شاد له دل تر باندې بیت الله خوا کرا کې د مور یک مال لکم چې خدای دې به خوب آسان تا
تاتغورا او خوبصورت تغورا خپل شکل ته مغورا او قد غواړي خوبصورت او نوجوان تو راتیا او کالو نوجوان خوبصورت بیوی غواړي خوارشه که جنت ته ته غوخته و دی ده که در قودونه دی و تاو جاله دی چه بل دیسه غوخته و دلتا گی نو بعض خلق وره صرف دقه ده دنیا دو آگانه که خدا غواره و مال غواره و دولت غواره داسه با نکه دنیا تک تا وره قرآن شریف که اللاوی دنیا هم غواره خیرت هم غواره دنیا که ستا جن ده نبی علیه السلام مبارک بفرمایل یا الله وی دنیا که زما جن ده دام را لخکا او خیرت تا متلل دی الله غم را لخکا يا الله دنيا را لخك احسن ما ده دنيا خك التي اغا دنيا فيها عيشي چه پاغي كده ما جن ده نو چه جن ده پا کمشي كي ده اغي خوال بغواري ده نجگر يواد خيرت بغوار نه دنيا كستا بچي ده مال بغواري ده حلالو كور بغواري چه جن بغواري او خيرت بغواري دعانا بغواري نو ده بيت الله ده تلو پا مقاصدو كي يو مقصد ده چلتا دعاگانو كي نو حضرت آدم علیه السلام راغي بيت الله لا چی راش دل تاو جار دعاگانه او کا دا لیلا و مجنون چیو دا مشهور واقع دا نو دا لیلا و ایڈی رضیات بد شکل او دا لیل پاربه که شپی تا وی لکه شپی غوندی بد شکل او او مجنون دیر زیاد خوبصورت او دی پی عاشق تی پا دا غطور خدا او دا لیلا و سرارو مینه نشتا نو غریب با پا کسو سر و مند ترده ویوال او جلل بین نو پلار و تویزه چه بچی بیت الله لده بودن از تبا دا خدای نسوالو گو چه را دی غم دی خدای خلاص کی دکه دا خود تا لویش پا دی بی خوب دا روز دی پا من رو ترلو سر دا دی با گردیده دا لیلا پا گزو که اسپی بیخ کلول او دیوالو نبیخ کلول لقد امر رو علی دیار دیار لیلا او قبل و زل جدار و زل جدار وما حب الديار شغفنا قلبي ولكن حب من سكن الديار ويده دلالا پا دي كسو كي گرد مودا ديوالونا خلوم ويده ديوالونا بانده عشق نيما وداخ خلوم پا دي ديوالونا كي دننا كي سوپناستي ويغير على لسير کلن ديوالونا بيخ خلوم نو پلار بوتا بيت الله نو چه بوئتو نو دا بيت الله دا غلاف لانده ولا سر وردن نكا وي بچه زرط يو دعا خيم او اغا دعا وايا ذا بلار وتوي وداسي واجه اللهم ارحني من ليلى وحبها يا الله ما ذا ليلى وداغ داغي دمين ندمك خلاص مك ذا ليلى او ذا ليلى دمين نم خلاص ك الله ما تدمك وشاب دوا يا بچي ذا مجنون وي اللهم من علي ليلى وحبها خدايا فما ذا ليلى وداغ دمين احسان نراواله دا خدای دې احسان را باندې وکړه چې د لیلا او د هغه مینه را زر پیدا شي نو پلار پیدا بیت الله په خوا کې تا کې خودل چې خدای دې به خو باسا ما را واست دلته بشیر جانا ما دلته را واسته او دلته چې دې غم نه بخلاص شي نو تا دلته هغه اپوزیت لاغي خلاف غم دې بیا نور ځان لغم تازه کې ما را وځي ته بس اخلاص چې ته خدای په احسان وکړه چې دې مینه را سره نور زیات شي نو دي مجنون يو دو شيرو نووي التا يا رب لا تسلبني حبها أبدا يا رب لا تسلبني حبها أبدا يرحم الله عبدا قال آمينا وي اي الله كده ليلا مين زما دلنا چتم لرنك الله ده ليلا مين كده ما دلنا چرتم لرنك او چه کم بند زما پا دی دعا آمین وی نو خدای پا غم رحمو کی مطلب دا چه بابا زما پا دی دعا آمین وی چه خدای دا بند رحمو کی نو گور آغا زمانه نو دا قصه شورو دا چه چرتم دا چه ضرورتی نو بیت اللہ لالر شده خدای کور لدی حال تا دا اللہ نسوالو کی نو آدم علیہ السلام لار چه دا سوال باو کم دا خلوی غم را تا جوڑی شریعت خلاف کی چه ده دل تحج لراغ قابل لکه سوچ کرده ده چه دا خور خو چه ترسو دا رور دا ما جمدی وی اس کو قربانیم دا اغا قبول جوان نو دا خور خو دا ما نبا پلار خامخا غلور کئی راش دا رور دا من دل ده که کور شیطانی وسوسی ده نو بس تس چه دا رور وجل شو ده رور تا وی پریدم ده نا از اخپل خبر نویزار شا گنی وجنم ده قرآن شریف که وره اللہ وی ده
آخوی زسین وی زارشم زما قربانی قبول اشوا پلار می پیغمبر دی آغا حکم دی وی خواج نم دی او تسوی لا ان بسدت ایلی یدک لتقتلنی ما انا بباسط یدی لیقتلن انی اخاف الله رب العالمین وی کته ما باندې لاس اوچته او ما وجنه نو بالکل خوخه د خپل زب چرتم لاس اوچت نکم جتا ملکم ولی الله نه یریګم لو یا خبر وجلی نشم که تا تا پوری دولا سری ما پوری مشتا تو گزار کولی شی زم کولی شم حضور الله نه یریګم ور لو یا خبر اس چی شو الله یرا او بخ مسکا الله کم اس کلی الله براته زوی خروجه دی خوانا که ډوډه می خوانا الله بسوی که روجه دی خوانا که خواهشات میں اکرل اللہ بسوئی ما خسوک نینی خواه اللہ خمینی کنا واقعی گواری روجا غی عبادت تی چی بیدا اللہ نبی بل سوک نخو بریگی دا نور عبادتونو دا روجی منس که دا پرت حج که دا نطول خلق خبریگی پتی نشکو منس که دا نجمونس که خو جمع دا نو خامخا دا نخلق خبریگی او زکاة که بل سوک نخو بریگی چالا چی دی ور که خو دا نخبر شو کنا او روجا چی تا سوک نخو بری نخو بریگی زمان دا دی کتابونو که اولوی عالم تیر شوی دی علامه مرغنانی دا هدایه لیکلی دا هدایه مشهور کتاب پا دی والا دوره که خلقوی دا دیار لسکاله که دا هدایه کتاب لیکلی دی او دیار لسکاله روجه وا او دیار لسکاله روجه که تینه خز خبر دا اونه تی بچی خبر دی رستوی بیا الوی ندی او سنگا خز بچی ندی خبر تا بیا پیشمنی سنگا کهو روجه ماتی سنگا کهو نو دی بناسو دا کتاب بیلی که نو بی بی بولا رو جماعت و پیشمنی رولا و تا بی دا روڑای بولا دا غرمی رولا روڑای بولا دا غرمی رولا لا نو دب بی بی تا بیدل تا کیره تا گور بن که ور بی بن که بی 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 کور تا لالا نو شاگر تا بی آوازو کرا شا روڑای خورا نو شاگر بی روڑای خورا شاگر بی دا گمانو که جدار دن پاتشه بی دا پا می خوری شاگر بی لال بی بی تا بی راش روڑای لوخی یوسا اغی بی دا گمانو که جا روڑای دا خورا لی دیار لسکال رو جا صبح تی ندی خبر در روجه خودر لوی شاو قدر امینه ده نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم با یو یو افتر روجه نیولا سو میوی سال وطا وی بیانس که بینما تولا نبی پیشمنی که نبی روجه ماتی که یو یو افتر در مدینه منوری پا بازی مسلمونو که گرمی سو نزیاده الله اکبر تیر کال گرمی ده تنشم ویل مازر آجی سیم ناسی آجی سیم محمد حسین آجی سیم حیران بشه پا خود ایقین کوا فزلحلیفه که ابیار یادی که زو داجی سے بودای مخامخ رات ناستی پا جومه کرتا ویم چه منگ با پا سرونو باندی و بارو لیم ما دل و دمال و مرگر یو عجیبه گرمی و خدا پاک سارا نوزی دست حالتو او پا دغا گرمه که با رسول اللہ مبارک یو یو افتا دو دو افتی پر لپسی روجه نیولا نبی مخام ما تلو نپیش منی صحابه و طبیبی سیب منگا مصاو میوی سال کو وی تاسو زما پشان نیه مال الله روحانی تور روزی اور رزق را کئی ما مول ساتی تاسو غسنه تاسو مال چې الله کم طاقت را کړی دغه طاقت ساتو نشته صحابه وب بیا هم سره دغه کوشش کو بین تاسو بین کوي په سفر کې د بدر د جنگ سفر دی د بدر او سبا صحابه روجه دي په نور سفرونو کې د مکی د فتح سفرونه دي او صحابه پر روجه کې دي یو صحابی روجه کې دی او خلکو د پاسه په سورې کړی دی وی دا ولی وی دی روجه ده ځکه په سورې شوی دی بے هوش او لیس من البر الصیام فی السفر وی په داسې روجه چې دا تکلیف ورکوي او بے هوشۍ ته رسي دا نیکی نه ده بیا عملی سي په سفر کې دونه به صحابو اهتمام کو بهر کیفو نو هغه لګی شو دا ولی د الله یاره دپاره کې دا روجه لویه فلسفه ده د الله یاره نو وی زه د الله نه یریږم کته می وجن وجن نه وجن نو سیب بیا دا وجلو چل نه ورته جس چلو سره وکم نیو قارغرا غی کان وچت کبل قارغله سر لرو مرو او دا وجل پدی کی کان وچت کو دارو ری ملک راشه دی دا مخلر کا او سم ډیر خلق داسه کی راشه دا سړی دا مخلر کا سو به خبر نشی ګوره دیوالونه ملوی خلق خبریږي راشه دا اغلاو کا دا ډاکاو کا چاته څه پته لګی نه پته بل لګی دا پښتنو خبر دیوالونه خبریږي دا مو اچ پته بنه لګی پته خامه خلګی نو هغه دې روري ملک چې ملک بیا په وګه ګرځاو چل نه ورته چې د سره سوکم د سره سوکم نو بیا هغه کارغه چې هغه بل مرګری وجلې هغه په خزمکه کې لته والي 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 کندې او کنيستا او په مخو کې هغه مل قارغرا او واستو پکې وګرځاو او خورې په واچولې عجزت ان يكون انت اكون مثل ز دونم بیکار مې چې د قارغه په شان چلم ناراضي دلته ضرور د خخولو چل ورته مال ناراضي نو کندې او کنيستلا
او دغا قابیل پکی واچا حابیل پکی واچا دی قابیل. حضرت آدم علیہ السلام بعضی مفسرین نے لکھی دی چې واپس راته د حج نه دنیا کې انقلاب دی. سب اونې دی چې هغه پورې میوه نشته، بعضی اونې دی چې ازغی دی پکی غنی دی پکی، بعضی اونې دی چې د هغې میوه ترخه ده لکه شانډی بکیانه. او خو داسې چل شو دا خو څه انقلاب په دنیا کې راغلی دی. دیونو کې خو ازغی دی غنی دی پکی، او دی ونو که خدا میوه ترخه شوی ده، او دی بعضی ونو که خو میوه بالکل نشته، دا خو ټول میوه دارو. حضرت جبریل علیه السلام راغی وی او زوی دی لگی شه دی بلی وجلی ده. الله دومره غصه شوی ده چې دنیا کې مضبوط انقلاب راسته ده. دا د خواهش اتباع، خواهش اتباع مانه. نو در روجه بلا فلسفه سدا تا به خپل خواهش اتباع نه که زما لغ واړی چې بوس کم ډوډۍ وخورم خواهشات استعمال کم. الله وی نه، دا الله به منم خپل به نه منم. لا یؤمن احدکم حتی یکون هواه طبعا لما جئت به. مسلمان باله چې خپل خواهش د الله د حکم تابع کړي. او دا سو روجه ده سړیا بیمارانی نیسی. ډېر خلک ما د ټلیفونونه کوي مسلو ته پوسونه کوي. قسم دې داسې کسان دي ته هم خیر دی دا ستا دا بیماري داسې ده چې روجه مه نیسه. یاره جي ویړه مې نه غواړي چې وینه نیسه. ډېر خلک دي الحمدلله نیسي، بیمارانی نیسي. او ډېر به داسې مې بدبخته کمبخته بېغیرته به ورته زه وایم، بېغیرته به داسې وي چې هغوی به ښه غټ کټ به یو روجې به م نه نیسي. دا غټه بېغیرتي ده. نو دی بله فلسفه شو، بله فلسفه څه ده؟ تخلقوا باخلاق الله. وی دا الله خوی ځان کې پیدا کړي. نبی علیه السلام فیض فرمایي لوی الله زموږ خالق او زموږ محسن، د هغه خوی څه دی؟ الله نه خوراک کوي، محتاج وته نه دی. الله نه اوبس کی، حاجت وته نه لري. الله نه خواهشات لري، حاجت وته نه لري. نو زه خو هغسې نشم کېدی. د الله په شان ښکلي صفتونه انسان کې قطعا نشي راتلی، او نه انسان په صفتونو کې د الله برابر کیدی شي. لیکن څه ناڅه عمل خو به پیو کې کنه. زه ځم د سب پیشمني نه سبا ختو نه تر د نور پریواته پورې دا یو صفت ځان کې پیدا کوم چې نه اوبس کم او نه خوراک خورم او نه خواهشات استعمالو. دا د روجی فلسفی دی. او لوی فلسفه دا ده چې د الله د دنیا نه الله طرف ته رجوع کول. دا غټه فلسفه ده. دنیا پرېدم الله ته رجوع کوم. دا د هجرت یو قسم دی. هجرت یو دې ته وایي چې د کافر وطن پرې د مسلمان وطن ته لاړ شي. هجرت دې ته وایي چې ګناه نه نیکه طرف ته لاړ شي. او هجرت دې ته وایي چې دا دنیا والا سیزونه دي زما زړه غواړي دینه به زه هجرت وکم، دا به پرېږدم او الله طرف ته به رجوع کوم. دا د روجې فلسفې او ظاهري فلسفې خدا ده چې د سړي وجود صحت وسره ښه شي ظاهري. او ما درته ویلي چې دغه فلسفه باندې عمل ګران دي. پکوړې د خدای لري او کباب او پکوړې او دا اچارونه چې سړي ته پراتي نو په دې فلسفه عمل کوم. او پېشمني چې دا قصې پیسې وي، پېشمني ګوري سنت دی خامخا پاسه پېشمني ده. بعضي خلک پېشمني نه کوي، پاسېدل لا ته ګران دي. نه د روجې دومره ثواب نشته چې څونه د مونځ ثواب دی. چې پېشمني پاسې ګوري مونځ به مو کوي. ډېر خلک مونځ نه کوي روجې نیسي، د هغې ثواب ډېر زیات دی. نیت کوي، نیت نه بغیر روجه نه صحیح کېږي. خو زموږ دا پېشمني ګوري نیت دی. نیت د خولې ضروري نه دی، د زړه نیت دی بس. دا چې ته پېشمني کوې دا نیت دی ستا کنه چې زه روجه نیسم. پېشمني خو وي د روجې د پاره. نو چې صرف زړه کې دې تېره شوه چې زه به نن روجه نیسم یا سبا به د روجه نیسم، بس دام نیت دی. بس دا د زړه نیت کافي دی. که په خولې وی که پېشمني نه مخکې وی سبا به روجه نیسم، او که د پېشمني نه پسې وی نن به روجه نیسم. بس دا ستا نیت شو، خبره خلاصه شوه. او بعضې تپوسونه رانه بعضې خلک کوي، مختصرا به درته ووایم وخت مې زیات واغېسته. دا دی چې کومه زنانه ده او دا هغې په ګېډه باندې اولاد دی، دا ځکه ویم کې بعضې تپوسونه کوي، نو که هغه په روجه نیولو هغې زنانه ته تکلیف زیاتېږي یا هغه ماشوم ته تکلیف پېښېږي، نو دا دې ته اجازه دی چې روجه نه نیسي. خو بیا به قضا په فدیه کار نه کېږي، د دې روجې به بیا دا قضا نیسي. دارنګې کومه زنانه چې ماشوم له پی ورکوي او که په روجو باندې هغه ماشوم ته پی خرابېږي، نقصان رسېږي. اگر چنن سبا د پیو متبادل دا نور پیونم خلک استعمالي، خو بهر کې که نور پیونه ولا ضرر رسي او د مور پی وته نکیږي او ماشوم ته تکلیفي، نو دې لم اجازه شته که روجه نه نیسي. خو په فدیه کار نه کیږي، دا به بیا وروسته هغه روجې نیسي.
زوان زلمی انسان که د بیماری د وجنا روجا او ننسی د په فدیه کار نکیگی دی با خام خواب یا دا روجه قضا کی او که په قضا قدرت را نگه نو غال اخلاص دا او بودا سره که دا بوداوالی دا وجنا روجه نشینه ولی فدیه باغا ورکی دا فدیه په زوان سری زوان خزی نشتا دا په بودا سری و پا بودای خزا بانده دا اقی با فدیه ورکی بل داری اولتو مطالع خلق تا پوست که چی پا اولتو روجه ماتی که نماتی گی اکثر زنانو ترا مسئله دا اولتو زیادی پیخی گی اغا اولتو چی قصدن سری او کی او پا دک خلی او کی پا غی روجه خرابی گی ماتی گی او چی کمی اولتو بی اختیار رازی بی اختیار پا قصدن نکی بی اختیار رازی پا غی روجه نخرابی گی یا کمی اولتو سو قصدن او کی او پا دک خلی لگی وی پا غی روجه نخرابی گی بس په دې یو صورت کې ګورې اختلاف د علماو پکې شته ښه خو دا راجح قول درته مو وي چې کمې قصدن وکي او په ډکه خوله یې وکي په دې روژه ماتېږي او چې داسې نه روژه نه ماتېږي نو که دا کمې غیر اختیاري الټی کمې زنانه له یا نارینه له راشي د بیمارۍ د وجې نه په دې روژه نه خرابېږي روژه پرې نه ماتېږي البته که دا الټی د خولې له رالې او واپس یې تېرې کړلې بیا پرې روژه خرابېږي یا دا شنې اوبه خولې له رالې او تو یکله خو اسم نشتا خو کده واپس تیر کړي نو بیا روجه خرابی گی روجه ماتی گی زشی پا سکل روجه ماتی گی کنا بای زنانی خاوند سخت طبیعت ای خام خامال گا زیادتا کما نو علماء لیکی چه سکا مکروح دا اگر چی وی تو کی لیکن کده یو خز خاوند غصناک تی او کده سکا نکی او رو کرکاره که مال گا مرچکی زیاد کم شی جگڑا و تا جوڑی گی نو ده ضرورت پا بنیاد بیا آغا سکا کولی شی خود توکی به تیرهی بنا او که خاوند غصناک نده سکا ما نکی سکا خواه برانه نو دا سیدو لوگی که غیر اختیاری تیر شو پا دی روجه نخرابی گی دلانا کٹویا تناستر لوگی تیر شو مثلا یا دوله تیر شو پا دی روجه نخرابی گی او که قصدنی لوگی راخ که یا دا چیلم یا دا سیگرت ماغی سر روجه خرابی گی روجه ما تشو برباده شو بلا دا چه تاسو پیشمنی دا دی بانگ وقت که گوری پام کوی او بونس که دا که بانگ خو سبا خطو نپس وی نو دا سبا دا خطو نپس چه دی اوبوس که دی خو روجه دی برباده کلا او که بانگ اگه دا سبا دا خطو نمخ که وی نو بانگی واجب ولی عادری دوباره بی که نو خپل تیم تا گوره دا قرنگ ما خام چه روجه ما تاوی لگون دی احتیاط کوی بعضی بانگونه دیر وقتی ویلی که گی بعضی دیر رستو ویلی که گی نو پا دی امورو که او پوٹه لگونده احتیاط پکار دی که دا روجه زمونگ پا صحیح طریقه بانده اونی ولی شی او زمونگ نپی اللہ رازی شی محض ریاکاری نشی لوی خبر زمونگ دا دی اعمالو نداده چی زمونگ نپر وردگار رازی شی اللہ دی پی زمونگ دا رازی شی بل تاسو تا ما صلات تسبیح چل خولنده او که موقع پیخ شو بیابم در توی ما صلات تسبیح خامخا کوی پر روجه که بغیر در روجه نه صلات تسبیح چې سمره اجر لري پر روجه کې یو ځل صلات تسبیح وکړه دومره ثواب مو شي لکه در روجه نه بغیر چې او یا کرا تا کړی دي نو ثواب ډیر زیات دعا وکړه رب العالمین په موږ در روجه د میاش په خیر او په عافیت باندې سر ته رسول کې الله موږ له صحیح نیولو توفیق راکړي الله ته په زموږ راضی شي الله محض رواج او عادت زموږ د پاره مجه وړي د خپل رضا ذریعہ وګرځي ته په زموږ راضی شي دعا وکړه مریضانو ته چې څوک مریضان دي الله ته ول شفا ورکړي چاکه د بیت الله شریف دتلو د عمرو یا د حج د پر داخلي کړي دی را دي کړي دی الله ته ورسول کې چا نه دی کړي الله غزه کې نصیب او قسمت پیدا کړي پروردگار کړه چا مردگان وفات دي مغفرت نصیب کړي او کړه چا مردگان مشران جبدی دي دراز عمرو نه نصیب کړي الله ته زمونږ د دواړو جهانو خیر نصیب کړي د دواړو جهانو د شر او د فتنو د فسادونو نه الله پام نو مان کې وساته او الله تعالی ته پکې پرې روجو کې مونږ د عبادت توفیق راکړي الله د عبادت توفیق راکه الله د عبادت توفیق راکه او ته پکې پروردگار د روح صحت سره زمونږه روجي نصیب وګرځول کې اخر وخت په خپل دا کلمه نصیب کې لا اله الا الله محمد